هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا، يقينا بدترین د زند سرونه پنځ د الله کسان دي چې کفر کړي دي، فهم لا يؤمنون دیما نروړي، الذين عاهدت منهم هغه کسان دي چې لوز کړي دي تا د دوی سره، ثم ينقضون عهدهم في كل مره، بیا ماتی دوی لوز خبل پهر پیر کی، وهم لا يتقون او دوی زان نساتی دا گناونونا. اچھا خبر روانا یهودیانو دا عیت یهودیانو بارکی چی دا خلق دی چی لوزون تاس رکی، بیا با دی خبلو لوزونو بانی نو دیگی، هر پیر لدوی لوز ماتی، هر پیر لدوی تاسو لدو کدر رکی، د ګناونو دوی ځان بچ نه ساتي. مسلمانانو ته به یو سوي بیا چې به کله مشرکان رالو او دوی به ولیدي چې اوس مشرکان د مسلمانانو سره جنګ کوي، بیا به د دوی حالات بدل شو، بیا به د دوی خبرې بدلې شو. الله سوي فإما تثقفنهم في الحرب، بس که چېرته ودیمو دوی په جنګ کې، فشرد بهم من خلفهم، نو وتروا په سبب د دوی هغه څوک چې وروستو دي د دوی نه، لعلهم يذكرون، د دې لپاره چې دغه وروستني خلک نصیحت واخلي. الله وایي دا خلک که چېرته په میدان جهاد کې مخې ته درلو ګنو، نو دسې کار ورسره وکړه، دسې چې دا وروستني دي څه واخلي، عبرت دي واخلي. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانًا، او کچرته یریږي ته د یو قوم نه د لوز ماتولو. بنو قریزه خصوصا دلته خبره د بنو قریزه ده چې دوی لوز کړی وو، مات کړی وو، خیانت یې کړی وو. نو په دې موقع سره الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته یو جنگی قانون بیانې، او هغه ده که چا د مسلمانانو سره جنگ بندی او صلح کړي خو څه نښې نښانې ښکاره شي چې دا خلک به په یو وخت کې خیانت کوي، یعنی کافرانو د مسلمانانو سره سجل وکړو، صلح یې وکړه، لوز یې وکړو، خو مسلمانانو ته د خپلې تجربې نه دا معلومات وشو چې دا کافران به په یو وخت کې دا لوز ماتی او دوی موږ له دوکه راکوي. نو په دغه وخت کې الله وایي چې دوی ته ووایي چې زمونږ او ستاسو په منځ کې لوز ختم شو، باقي پاتې نه دی، ځکه چې موږ د پته لري چې تاسو به دا لوز ماتوئ. خو دومره دی چې الله وایي چې په جنګ کې به ورسره مخکې والی نه کوئ، یعنی که جنګ کېږي نو د چا د طرف نه دي شروع شي، دا غوی له طرف نه، ستاسو له طرف نه یې نه شروع کی، ځکه ستاسو له طرف نه جنگ شروع شو نو خلک به دا خبره کوي چې څنګه مسلمانان دي، دا څنګه مسلمانان دي چې دوی ګوره لوز شی او دوی جنگ شروع کړو. نو صحیح ده چې دا ورته ووایي چې لوز زموږ او ستاسو منځ کې ختم شو، خو جنگ به تاسو نه شروع کوئ. الله دا خبره کوي وإما تخافن من قوم خيانة، او کچرته یریږي ته د یو قوم نه چې خیانت به وکړي، فانبذ الیهم علی سواء، نو غورځوه دوی ته لوز ختمول په برابرۍ، یعنی چې دواړه برابر شي، دوی دغه اراده ده او تاسو ورته هم لوز پرېږدي. ان الله لا یحب الخائنین، یقینا الله مینه نه کوي د خیانتګرو سره. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا، او گمان دي نه کوي هغه کسان چې کافران دي چې مخکې به شي دوی، یا خلاص به شي دوی د الله د عذاب نه. انهم لا يعجزون، یقینا دوی نشي عجز کولی الله لرا.
دلتا آغا كافران مراد دي چاقوي دا ميدان بدر نتختي دلو اللاوي دوی دي دا قمان نكي چه منك دا ميدان نو تختي دلو منك با دا عذاب نم دي سوى تختو اللاوي دوی قرد دا عذابون نيشي تختي اللا ندوی زان نيشي خلاص وله وَاعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ كافران چه كلا مكي تورا سيرو نو ماوي كانا چه ابو سفيان قافل را لنا غيوي بدا قافلا ودا مال دا ټول به موږ د مسلمانانو خلاف استعمالو بیا د جنگ اراده شروع کړو ان ډېر غټه منصوبه جوړوله نو الله مسلمانانو ته څه وایي واعدوا لهم ما استطعتم من قوه او تیار کړئ د دوی د مقابلې دپاره څومره چې طاقت لرئ تاسو د قوتنا ومن رباط الخيل او د ساتنې د سننا ترهبون به عدو الله وعدوكم چیروی بتاسو باغی سر دشمن دالله و دشمن استاسو و آخرین من دونیم او نور کسان دی سوا دوینا یعنی اگه پی مویری دو سوک دی منافقان دی منافقان چیوینی چلکا در ترینین گونه روان دیو او دا اسون از غلو لکی او دا غشی وشتی کی مدینه کی دا تغروان دی او مدینه کی خو منافقانو موسی نو دوی بدا خلی سترگی نولی یریگی بچر که دا خو مسلمانو دا زور دیری که سوال با دوی منگم راتنگ دی خواه پا دی که دا فایده دا اللہ وی که تاسو طاقت جوڑول شروع کرو پا دی که نصیحت تا مسلمانو تا پکار داری چا خوی نوی نوی اسلحه جوڑا کی پکار داری چا خوی خپل طاقت دیر کی او ما مخکې درسونو ترشي درسونو کې دا خبره کړې وه ما یې د کافرانو موږ سره وجیبه چل کړی موږ یې په دې موبایلو کې مصروفه کړي وه فیسبوک او یوټیوب کې او په خپله هغوی روزانه نوي نوي اسلحې جوړوي او ما ورته دغې کې لګیا شیر کو او لایک کو شیر کو او لایک کو کمنټ یې وکړو دیسی وو او دغې مسلمانان دې ته پاتې شو او غوی نوی نوی اسلحی او نوی نوی چلونه ایزده کهی او سن اشنا ناشنا کارونه ایزده کهی او ایدی ده پاره چی سواله پا مسلمانانو منگ هم لو کوی چی نمونگ و تزان خبر آبر کرده او منگ پا دیشی نو کن خط موبایل ده او انترنیت ده او تیوی ده او دیش ده او زغیبتونه دی او ده یو بل سر جنگ کول ده او یو بل ختم ول ده او ولی دا پلانه مالدار شو ولی دا پلانه غریب شو ولی دا کور جوړ کو ولی دا گاڑی واغستو مونږ به دې سوچونه کې پراته یو الله وی طاقت جوړ کړي من قوه که هر یو قوت دغه ټول دغه دنه د نوي اسلحه چې کومه ده چې هغه پوخانه وه هغه په کوم دنه داخله شو من رباط الخيل اسونو تړل اسونو زغلول د دې په ځای چې بیا نن سبا کوم جنګ کې کومه طریقه یي په هغې کې مهارت استعمالول پکار دي ازده کول پکار دي نو الله وایي چې دې سره به ستاسو له دشمنان وویریږي او بله ده چې منافقان به وویریږي لا تعلمونهم چې نه پیژنئ تاسو هغوی الله یعلمهم الله پیژني هغوی وما تنفقوا من شیء فی سبیل الله او هغه چې خرج کوئ تاسو څه شی په لاره د الله کې یوفی الیکم نو پوره به درکړی شي تاسو ته وانتم لا تظلمون او په تاسو به ظلم نه کی وان جنحوا للسلم او کم مایل شي دوی صلح ته فاجنح لها نو ته هم مایل شه صلح ته دا فایده د سره ووته دا فایده ری طاقت و دی ٹریننگون رو ہوئی تا چی کافران مایل شو ستا سلحی تا دا کافران بوی جر مسلمان ها بڑی ضرور دی جنگی تیرے شروع کرده دیو طاقت رو بروزی تیگی نو بیا با خبری دا سلحی شروع کی اللہ ویتا سو سرم بیا خبر دا سلح کو پس سلح کی فایده دی رده زکی جی کیدی شی کافران ایمان روڑی اسلام ترانوزی ان شاء الله سوره حدیبیه دا موقع او دا یو بارک چې کومه ایتونه دی هغه را روان دي ان شاء الله
وتوكل على الله زان واصفر بلاباني إنه هو السميع العليم يقينا غا خوري دنكي خبودي وإن يريدوا أن يخدعوك أو كغوالي دويتش دو كدركي تالر يعني كوس كافران دي دا صلح دا مسلمان وصر بديو كده جي مسلمان ولا دوكا وركولا الله وي كده كافران چرت تالر دو كدر كي فإن حسبك الله نو يقينا استاد بارا لا كافره كدو كدر كول غالي منتاد سنقصان نشي در رسول هو الذي أيدك بنصري الله غزاتي شي مزبوط كريت بخبل مدد سرا وبالمؤمنين وبيمان ولو سرا وألف بين قلوبهم أو من يرى وسنا بمنز زرنو داويكي المؤمنون دا زرنو نتشا يوكري دي الله يوكري زكا الله سوي لو أنفقت ما في الأرض جميعا كچري خرج كده ويتا غسا چي بزمك كي دي طول ما ألفت بين قلوبهم المحبت بنويرا وستتا بمز دزرونو ددويكي ولكن الله ألف بينهم مگر اللہ محبت را وستے دے بمیز دوئی کے یعنی سن دا مسلمانان یو زیشو اللہ دا مین را وستے سب ناشنا کارونی دا اللہ سوانتا لگو اس موتا دلتا ناش یو سڑے پا امریکہ کی دے یو سڑے پا برطانیہ کی دے یو سڑے پا فرانس کی دے مسلمان دے اونگو سر سب محبت تھی زن بے قربانو اگر نہ کہتا پوچھو کہ جدی سے پلانی ملک کے پلانی علاقے کے مسلمان دیا کوئی زور سر محبت کو نو در انسانان اکار دے انسانان پر اس کے داشتی چی بدی خلقوں کی دیسی محبت پیدا کی اللہ سبحانہ وتعالی کار دے چی در مومنان پر ازلوں کی در ناشنا محبت پیدا کرے بے خصوصا دے صحابہ کرام تو گو داغ خلقو در مدینی در صحابہ کرام چی در انصار دا خلکو چې په یو یو مسله باندې دوی په سونو کلونو جنگونه کړي دي ګوره ها د خاندانونو د قبیلو د یو بل نه په سونو په زرګو خلک وجلي هغه خلک الله دومره محبت دغوی په منځ کې پیدا کو چې عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه چې زه مدینې ته رالمه هجرت مو کړ رسول سم د یو انصاری او د یو مهاجر په منځ کې ورورولي قائم کړه او دلته باول کی دا مسلم ہو چلی او بلنا با میرا سو موڑو انشاءاللہ کم دی سورت پر آخر کی بلا مسئلہ رائزی عبد الرحمن بن عوفی لکم انساری سر جزت تلو ما وی اگا ما تیوی جی زمان زمکی دیر زیادی دی نیم زمان و نیم استا زمان تجارت سم دیر دی نیم زمان نیم استا دو خزی می دی دوانا رو باسم چی کم دی خوخ و آقی وانی گوتا که دا اب تلاقی کم اغسطا و دا بلا زمان تم رو محبت اللہ دا غوی بزنو کی دیو بس رواجو ويثيرون على انفسهم ولو كان بهم خصاص ان الله دي زي كده نعمت راي دي چلا كار ما كده ولكن الله الف بينه انه عزيز حكيم يقينا غازور والحكمة والدي يا ايها النبي اي پیغمبر حسبك الله استاد پارا پورا دے اللہ ومن اتبعک من المؤمنین اوغ چالرا چتابدار دیستا دمو مناننا ایلو پار اللہ کافی یا ایوہ النبی اے پیغمبر حرض المؤمنین علی القتال تیزی ورک ایمان ولو تاب جنک ولو بانین إن يكن منكم عشرون صابرون كيستاسنا شل كسان سابران يغلبوا مئتين زور وركيك باب دو صوباني وإن يكن منكم مئة أو كيستاسنا شل كسان يغلبوا ألفا زور وربشي بزرو كسانو
من الذين كفروا دا كسان نجي كافران دي بأنهم قوم لا يفقهون فدي وجه چدو دي سيقوم دي چنبوئي شل كسان چي دوسو مقابلة كي شنو لسلاش إذا الله سبحانه وتعالى مؤمنان تلاوي چي دي يو كس بمقابلة كي لس كساني نلاوي سر بمقابلتك كافران بلسي او تبا تبا يوي اشنا ايمان خصوصا بيدر صحابه الكرام دا غير سيره ترى ولم دقشان كلي دي وري لك واقعدة جليبيب رضي الله عنه جليبيب رضي الله عنه اغا انسان چي چاو ليميت نوركو وحد جنج كلا ختم شو صحاب الكرام يو يادو بل يادو بل يادو جليبيب چانه يادو رسول صلى الله عليه وسلم جليبيب نينا مكم زكيري صحاب الكرام بس يوك كرزيلو ناقد لي ميدان الجهاد نبهار بروتو او خوشات سو كسان براتو هو كسان براتو رسول صلى الله عليه وسلم بجراشو وي دوي هو جلنا وي وجلي دو هو كسان سر مقابلة جليبيب رضان يوازي كريوا دا وم مردار براتو او جلبی برادان شهید پروتو آغازی که دا ایمانی زور ده گوره دا بدنی زور نده گوره بدنی زور خوب همونگ پیدا کوزا ورزشی بو کو باڑیانی بجوری که خود ایمانی زور بده کم زینا راوڑی اصل خبره دا ایمانی زور ده چه اللہ چاله دا ایمانی زور وره که گنه دا بین اشنا زوری القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا الآن خفف الله عنكم وسأسانرا وسألا بتاسو باندي وعلم أن فيكم ضعفا وغبوه سيقينا بتاسو كي كم زور تيادا فإن يكن منكم مئة صابرا نكيس ناسو ناس الكسان سابران يغلبوا مئتين نزور وركيجي وبدوسو وإن يكن منكم ألف أو كيس ناسو نزر كسان يغلبوا ألفين زور وركيج وبدوزر بإذن الله بحكم دالة والله ما صابرين ولا ما القريد صبرناك دي يعني دي يوب مقابلك يسوشو دوشو دي يوب مقابلك يدوسو ده مثلا ما مخي بانك لك سات مخي چلو ميدان جهادنا ألا بنتختي جستاب مقابلك يو كافر يدوي بے تختی دینش وکر دون زیادی بے تختی دیش نا مسئلہ دیزی نسابی تی دا یو مسلمان با مقابلہ کی با دو کافر آنی دا دو کافر آن نبا یو مسلمان دا بنا تختی دا دینا بات چلا کم ایتونی لی مختصر دا دی وجہ نازلی دو دادا چی کلا جنگ بدر ختم شو بائی که ویا کسان دا قریش ہو وجہ لیشو او ویا قیدیان شو دا ولنی قیدیان انو سوال داو چی دوی سر بسکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرامونا مشورہ واغستا ابو بکر صدیق ردان داوی جی یا رسول اللہ دیسے کار کرو دا کسان زمان خپل خلق تی فیدیہ باتی واخلو مال باتی واخلو نو مال با منگل فائدہ رائے کیو دا کسان کی دیشی سوال مسلمانان چی دا عمر بن خطاب ردان رائے داوی جی یا رسول اللہ دیسے کار کرو چی دا کسان زمان خپل لی ٹول او دا دوی خپل با دی مسلمانانو کشتی نو ہر یو کس دا خپل تاوالک چی دا سرتی ہوئے دا دا غره ایوه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو بکر صدیق ردان پا دی رای بنی عملو کو اللہ سبحانه وتعالی ایتونه نازل کو چی دا اول خودی سنوه کول پکرده خو اولنی جنگ دی پکرده جتا سمی وینی توی کرده ایوه پا اولنی جنگ کی وینی توی اول پکرده ولی را روان وقت که با کافران بی خیری چی را دا خو آغا خلق تی نو تا سر اول نا فی دیا واغست اگر که جایز و خو پکرده سنوه ذکر حدیث کرده جی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناس و ابو بکر صدیق اسرہ جلدی عمر نے راگے تا
تبوستو يا رسول الله ولي تا صد خبر دلاسه جاري ما تو زم و جارم رسول الله صلى الله عليه وسلم قيديان چ منكم في دي غسه دا غي دلاسه دا لا عذاب د دي وني نه يونه و وي دي نم زيت منت نيز دي شيو تمام تستا خبر سيوا باقي عمل بكار ولا دلت دق خبرك ما كان لنبي ان يكون له اسرا ندي مناسب پیغمبر لرجي شي دي غلره قيديان حتى يثخن في الارض تردي چديره وين توي كي بزمگه كي تريدون عرض الدنيا وغالي تاسو سامان د دنيا والله يريد الاخره او الله غالي اخرت والله عزيز حكيم او الله زورور حكمة والده لولا كتاب من الله سبق كچرت نوي حكم دالله چي مخي شويده لمسكم فيما اخذتم عذاب عظيم نخامخا رسيد لبو تاسو تا بسبب داغي مال چاغسته ده تاسو عذاب لوي فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا بس خوري داغي مال لا چه غنيمت حاصل کرده تاسو حلالا وباك الله تقول بس خوري ده وشي كمال تاسو عغسته ده عغسته سورة بارا جائز ده خوري واتقوا الله ويريقي دلانا إن الله غفور رحيم يقينا الله بخن رحم كون كيري عباس بن عبد المطلب ديد أبو اليسر كعب بن عمرو رضي الله عنه سر قيد شيو دين بقيد يانو كرا وستيشو الرسول صلى الله عليه وسلم في دي خبر وكرا غوي يزق مسلماني ما يزق مسلمان ومخي وزال من نخ كاركو رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبيجي استاب اسلام بني خو الله بوله كتري اشتيرين والله بتال دي اجر عمرك يا الدين بزياد تال درك وتر ظاهري حالاته مطابق فل في دي وركا او دري دور ويرونو نو فلو عقيل ددي طرفنا في دي وركا الله دا غيوب عليك دا خبرك يا ايها النبي يا پیغمبر قل لمن في ايديكم من الاسرى ويغتشاتا تشدي بلا سنستاسو كي دقيديانونا ان يعلم الله في قلوبكم خيرا كما لمي لا تبذلون استاسو كي سخير يؤتكم خيرا مما اخذ منكم ندر بكيتا ستا غردا غمالنا تشغستي شويد استاسونا ويغفر لكم او بخان بوكيتا ستا والله غفور رحيم او لا بخان كونكي رحم كونكي ده بحريننا ابو العلاء حزرمي رسول صلى الله عليه وسلم قال له دیر زیت مالی را لے گلو نو بدغا ٹیم کی دا عباس را را گئی دا رسول سم دا ترا او اگا فیدیا و ترا دکڑو یا رسول اللہ تا گو زمان فیدیا غست و تاوی که مسلمانان اللہ بلا دیو بدل که دیر سے درکی وہ مسلمانان ہو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولا دم رمال ورکو دم رمال چی اگب یا بوجیو چی تولی نشوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم موسکی شو وی خاندل وی دا مقتال در کرده نو دا بدلو لاللہ ورکرده چی کم مال دیز که اللہ سووی وی کساسو پزونو کی ایمان معلوم شو نو دا کم مال چی تاسو نواغسته شو دیر بدلو کم اللہ تاسو لدیر سدر و ای یوریدو خیانتک کغواری دوی خیانت کول تاسرا یعنی که مشرکان فی دیا ورکیو دا غیس رزان خلاسی او تالا خیانت در کئی فقد خانوا الله من قبل وإن يريدوا خيانتك أكواردوا خيانتك والتاسو سرا فقد خانوا الله من قبل يقينا خيانتك لو ديدا لا سرا مخكد دينا فأمكن منهم بس قادرك لألا تالر بدويباني والله عليم حكيم واللاب وحكمة والد لدينا بعد وصل الله سبحانه وتعالى أبو سلمان ودريق قسم بياني دو بدر دواقين بعد دو بدر دواقين بعد مسلمان دريق قسم دي
إن الذين آمنوا يقينا كسان جيمان راولدي وجاء وهاجر وهجرتك لدي وجاهدوا بأموالهم أو جهادك لدي بمالونو وأنفسهم وبخبلوا زانونو في سبيل الله بلا رد لك. ده كم صحابة دي؟ مهاجرين دي. والذين آووا ونصروا هوا كسان چيزي ورکره ده وامدادي کره ده الانصار ده أولئك بعضهم أولياء بعض دا كسان بعض دا دوينة دوستان دا بعضو دي. والذين آمنوا هوا كسان چي إيمان راوله ده ولم يهاجروا هجرته نده کره هل تبراته دي ما لكم من ولايتهم من شيء نشتي تاسو لراد دوستاني دا غوين اسحق حتى يواجروا ترديج هجرتو كاوي وإن استنصروكم في الدين أو كم رستك استاسونا ببارد دينك فعليكم النصر نلازم دي بتاسو باندي مرستك وال يعني سخلك اس مثال كده كافرانو بملك كده او کمزوری مسلمانانو ته وی زمو مرسته وکینو مسلمانانو مې لازم دي چې سو کې مرسته سره وکې الا على قوم بينكم وبينهم ميثاق مگر په مقابله د قوم کې چې په مېسته سو په مېسته وي کې لوزي بیا مسلمان مرسته نه کوي. په قران او حديث په ایزامپل کول په کار دي جهاد د مسلې د جذباتین جذباتو کار نه دي لکه اوس یو ملک مسلمانان دي وایي زمونږ مرسته وکړي مسلمانانو دغه کفر د ملک سره لوز دی د امن نو مرسته به کوي د مسلمانانو که نه به کوي نه به کوي و چې دا ته چاته نه ویرې خصوصا د مفتیان چې کوم په دیرو کې ناست دي مفتیان عظام او صرف ټاپو سره د پلانې کافر او پلانې مرتد او پلانې دیس او پلانې دغه چیدای تو تنی معلوم ہو تو ویر و ملک دیدی سے مثال کی در مرست غواڑی علتا مسلمانان دا مسلمانان نے جمع مرست ہو کے و اگوی چی نظم دا دوی سر لوز دے من مرست نہیں شکو والی و تو گرو یا و چی زمان دا کفر سر لوز دے دیسا ہوئی کہ رب ہوئی مسلمانان مرست غواڑی ہوئی دے و چی زمان لوز دے دا کفر سر ویسو کی لوز کی نبی آتا دایت ہو رو خبر ما نکول اللہ وی دیسی خبر الله نو جهاد په دې مسلو باندې ځان پوه کول پکار دي. ربانيين علما چې کوم دي چې قران او حديث والي هغوی نه په دې مسلو ځان پوه کول پکار دي. ښه نو دوی به څه کوي اوس مسلمانان دي کمزوري دي او د مسلمانانو د کافرانو سره لوز دی نو دغه کمزوري به څه کوي بله لارې نشتي هجرت به کوي هجرت وکړي دغه ملک ته پرې والله بما تعملون بصير او الله باغ عملون جدا سويك ويل دنكير والذين كفروا بعضهم اولياء بعض او كسان كافران دي بعض دوی دوستان د بعض دي الا تفعلوا كچرت ونه کی تاسو دا کچرت تاسو ونه کی دا کرنی سکر کچرت تاسو دی یو بل سره دوستی ونه کړه او د کافرانو سره تعلقات پرې نه خوړو تكون فتنه في الارض نشيب فتنه بز مکه کې وفساد كبير او فساد لوی والذين امنوا او کسان چې ایمان راوړل او هاجروا هجرت کړل او جاهدوا في سبيل الله او جهاد کړل د الله په لار کې والذين آووا ونصروا آكسان چې زی ور کړی دی او مرستې کړی ده اولئك هم المؤمنون حقا دا کسان هم دوی مؤمنان دي په رښتیا لهم مغفرة ورزق كريم دوی لره بخانه ده او رزق دی عزتمن والذين آمنوا من بعد
او کسان چې ایمان یې راوړی دی وروستو د هغوی نه وهاجروا او هجرت یې کړی دی وجاهدوا معکم او جهاد یې کړی دی ستاسو په ملګرتیا کې فاولئک منکم نو دغه کسان هم ستاسو نه دي وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله أو نسبخ بالواد بعض دوير دير لا يقضي دميراس وبعض سرى بحكم دالاك دي زي كاغا مسألة منسوخ شوى كم يوا تي أنصار ومهاجرين بدأ يوبل نميراس أخلي مسألة لا منسوخ كر مخي دي سوا چ انصار او مهاجرین به دیو بل میراث وموري حدیث کې الله جنا په میراث باندې حقدار چې دغه نسبی خپلوان دي هغه حقدار دي چې میراث واخلي ان الله بكل شيء عليم يقينا الله په هر شي باندې پوه دی هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.